یعنی پیشوادی اسلام دی جهان دغه کی داله چې دلته دا موضوع نسته اما چې په عراق کې مونږ ولیدل چې سنیانو سره تفاهم وسو امریکایانو تفاهم وکړل دلته تقریبا سوله راغل دا مسله په افغانستان کې هم کېدای سي چې اتج کر اضافه کول یا د اسکر راوړل یو روی خط خطر دی ایران ته ایران د امریکای نه همیشه احساس خطر کوي او کړی دا د ایران او د امریکای مناسبات روس لدین چې په ایران کې اسلامي انقلاب بوسو او قدرت پیسا متعصب مذهبینو تا انتقال ساغین را پدی خواه ایران و امریکا سر خیلی که خیلی مناسبات نداری دقیقی افغانستان موضوع امکان نداری ده دست پای لول داری چه ده دوی مناسبات سر نیستیسی یا موضوع او بل لکه چه مخی جناب استاد محترم اشاره بکنه ده فلسطین مسئله دلتا موضوع مطرح ده دلتا ده سیم نور موضوعات مطرح دیم ده وز ده ایران ترکیه مسئله چه بیخی ده اخبار پا صدر که قرار داری او یعنی به جهان اسلام که ایران غواړي چې ځان یکتاز یعنی پیشواد اسلام د جهان دغه کی داله چې دلته دا موضوع نسته اما چې په عراق کې مونږ ولیدل چې سنیانو سره تفاهم وسو امریکایانو تفاهم وکړل دلته تقریبا سوله راغل دا مسله په افغانستان کې هم کېدای سي چې اتج لپاره تاسو فکر کوئ په دغه